कैसे चलूं शो کلر آپشن برازی اگر نوم به سبسکرایبی نو پا غیب باند نکلیکو اگر اگر نو بتاو صدا فائده ملاوی جو تاس دبا مونگ سر پا یوٹیوب چینل کے ایڈ شئی او چکل هم زلائف رازم نو تاس دبا پتہ لگی او بل نور خبری بیا روز تو لائفی کو اور دیر ٹیم خود زمان پا خیال خرق ما دیر ٹیم گوری خول نیٹ پرابلم بیا نن رازی زکنن بیا زبا کال ما نشم خسته او بل چې څونه هم زمونږ مینهوال د دې ټیم مونږ ګورې هغو ټوله زیاته ډېره زیاته مننه کوم ډېر زیات شکر ګزار یم چې د هغوی د لاسه زما مسافرو د لاسه الله مخکې به هم ځي او ستاسو دا مینه ده چې څونه هم ستاسو دا تاسو ما له مینه راکوئ د هغې د لاسه به زه روز لایف راځم او انشاءالله 1 میلیون ته به رسېږي که ستاسو په مینې محبت باندې داسې که تاسو ما فالو کوئ بل خو به دا وایمه چې بس اچانک راغلم ماوی چې تاسو سره ګپ شپ وشي او ګپ شپ هم ضروري وو ولې چې 15 منټه هم که تاسو ته دیر کړمه نو دا هم ډېر شی دي ډېره زیاته مننه او د مینهوالو ستاسو ډېره زیاته مننه چې تاسو مونږ د دونه ښایسته ښځه زه په دې نه پوهېږم چې تاسو اصل کې کال نه کوئ چې زه کله لایف راشم بیا واټساپ باندې تاسو کالونه شروع کړئ تاسو کالونه څه دپاره کوئ فی الحال کالونه مه کوئ چې کله راشم بیا تاسو کالو کې اوس فضول کالونه مه کوئ تھینک یو سو مچ مهرباني خوشحاله اوسئ چې څو ښایسته ښایسته کمنټس کې الله مو خلره او بالکل داسې به هم تاسو سره زه په کیپ ان ټچ کې به هم تاسو سره به ګپ شپ کېږي او چې کله هم زه راځم نو انشاءالله ما په دعاګانو کې یاد ساتئ او بل یو خبر مې دا تاسو ته کوله چې فضول میسجونه مه کوئ چې څه کاري نو تاسو ما ته ویلی شئ فضول میسجونه مه کوئ او قسم خبرې تاسو ما سره ډسکس کولی شئ خو پلیز دا فضول میسجونه مه کوئ خدای رسول ته وګورئ صحیح دی جی او جی او بس کمنټس خو راځي نو دا سټیکرې راځي نو دا سټیکرې به موږ پڑھاوو نو سب ویلی شو څوک پکې خاندي څوک پکې جاړي او څوک پکې هارټسونه رالیږي څوک پکې لایکونه رالیږي او چې سم دي زه ښه دی چې کم سے کم لائک ہو رہا لے گی کمنٹس ہو گئی دم ڈیرا دے مونگ دپا رہا دل میں نوالو تاس تو نو بیک اپ شپ کی گی انشاءاللہ